بیت الله زوړ شوی سیلابونو والی و دیوالونه چودی او چت هم د بره نه پروت و دننه چا وله ګوتې نشوې وروړې د بیت الله دیوال له او یو خامار و پکې په دې دننه بیت الله کې نو خامار به کله کله سر روچت که او په دیوال د پاسه به سر کېښود او یې دونه غټ خامار و چې سر یې لکه د کټي عمره او د میخې د بچي عمره سر نو خلک به ته یریدل کله به یې خوله وازه کړه نو نور به هم ته خلک ویریدل نو یو پکې دا خامار پروت و د دې وجې څوک ورنږدې کېدی نه شو او دویم دا دی چې خلک یریدل چې موږ د بیت الله دا دروازه دا دیوال به څنګه ماتو اوس هم که ستاسو خیالي نو بعضې خلک یریږي په دې جومات کې د دې توتکرو دا جالي وي زه یو ځل یو جومات ته لاړم چې مې وکتل د دنیا توتکري جالي دی په جومات کې او لاندې نه یې ورته څادرونه تړلي چې دا ګندګي جومات کې نه پرېوځي او چنګ چونګ به یې کوم مې دا ولې وی دا جی دا توتکري دي په دې جومات کې دا څادرې مغې ته تړلي دي نو مې ولې دا د جومات نه جالي لر کوې ولې نه یاره جي وی دا خو زبرګان مارغان دي که نه مې دې روجي د میاشت کې نیسي چې دا زبرګان دي او کم دغه کې غار کې چیلې ایستلي چې دا زبرګان دي مرغۍ ته ګوره او زبرګۍ ته ګوره هره مرغۍ د خدای نوم اخلي د خدای یاد ساتي نو جومات هم ککړ کړی دی چنګ چونګ دی تاسو به موس کوئ که د دې چنګ چونګ ته به هم غوږې ښودي او غل دی په جومات کې غل بین نه کوي جومات به پام یې چېرته کور کې مو ته داسې څیزونه اویزان کړي چې جومات کې ورته اویزان دی یاره جي وي مونږ خو یریږو دې له ګوتې نه شو وروړی مې ماله ډاګره وړی چې دې راوغورځوم دې کې څه یاره راغله دا شیطان انسان ته وسوسې اچوي خپل کور کې څوک د توتکرو جالې نه پرېږدي او نه په خپله حجره کې څوک د توتکرو جالې پرېږدي داسې ده که نه او په جومات کې د توتکرو جالې دي وی دا زبرګان دي وی دا ځکه زبرګان دي چې دی دا هغه بابیل دي چې د ابرهه په لښکر باندې حمله کړې وه رونه هغه دا شی نو د دې په شکل مارغانو علما لیکي خدا نو او که دا مو نو بس الله د یو مارغه نه یو کار اخلي یو کار یې ته خدای واغېسته نو د هغې وروستو نسل بس برګان شو ګوتې به وله نه وروړی او جومات کې به غلم کوي او جومات کې به سخابینم کوي دا یاد ساتئ جومات به صفا ساتئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی دا خپل جوماتونه خو څه کوي وی که چا په خپل کور کې ځان له یو رکوټي جومات کې جوړ کړي چبوتره او پکې مونځ کوي د بعضې کورونو کې داسې یو چبوتره غوندې وي یا دا تخته پوش وی یا به هم پاک او صفا ساتئ او خوشبویه ساتئ ځکه الله ته پکې سړی مخ کوي او الله عبادت پکې کېږي نو دغه رنګې جومات کې دا جالې مالې پرېښودل دا لویه ګناه ده جومات به مکمل صفا ساتئ نو دا بعضې سړي لاس نه ورځوي سره پیښ نه شي هېڅ نه پیښېږي د شریعت مطابق کار کوه لکه شکونه او وسوسې مه اچوه دا شیطان وسوسې اچوي نو خلکو بیت الله دیوال له ګوتې نه شوې وروړی یاره دا دیوال کروانه و نو هسې نه څه نقصان راته پیښ نه شي نو بعضې خلک و هغې راغونډ شو هغې وی دا د خدای کور روان شوی دی دا مونږ روانو نو مونږ خو یې د بېعزتۍ په خیال نه روانو مونږ خو یې په دې خیال روانو چې واپس یې جوړو نو په ټولو قومونو باندې څه حصه مقرر کړه یو دیوال به دا قوم وی بل دیوال به دا بل قوم وی د بل دیوال خرچه به دا بل قوم برداشت کوي د بل دیوال خرچه به دا بل قوم برداشت کوي او اتفاقا په جده کې یو بحري جزو هغه غرق شوی نو دی لاړل د مکې قریش د هغې هغه تختې یې راوړلې او د هغې هغه سیخونه او زنځیرونه یې راوړل ویده دا به وله په چت باندې ولګو او بیا دا فیصله وکړه وی صرف حلال مال به پې لګو حرام مال به پکې نه لګو په دې اتفاق وکړه بیا د چا ګوتې نه ورتلې او هغه خامار سره الله یو چل وکړه یو ځل یې دقسې سر راوچت کړی او په دیوال د پاسه یې ښودی د دریاب یو لویه مرغۍ راله عقاب شان غټه مرغۍ وه او راغوټی کړی او دا خامار یې په مخوک او په پنجه کې ونیوه اوچت یې کړه خلکو ورته کتل او یغه دی هغه خامار یې یوړه خامار یې یوړه خامار یې یوړه هغه یرم د خلکو د زړه نه خدای پاک اوچته کړه بیا د چا لاس نه ورته دا دیوال به څوک روانوي نو یو کس پکې راغی او دا ګینتري یې راوړله او دیوال یې راوبروله وی دا خو موږ د بېعزتۍ په خیال نه روانو دا خو دې له روانو چې دوباره یې جوړو
نو بس بیا قریش یو راتو بیت الله مکمل روان لاندې بنیادونو ته ورسېدل. داسې بنیاد ته ورسېدل چې کوم د ابراهیم علیه السلام د زمانې بنیادونو. نو تاریخ لیکي وی چې هغې له ورسېدل هغه د اوښ عمره غټې غټې تیږې وې، د اوښان عمره. نو یو کافر هغه چې هغه خپله کودال اوچت که او هغې له رو برو، نو هغې یو برېښنا وکړه او په ټوله مکه کې زلزله راله، اجلقید. هلکه وی دې نه به نور بنیادونه لاندې نه بوزو. بس د دې مطلب دا دی چې بد دې د پاسه به اوس مونږ دیوال ناتاو. نو شروع یې پې وکړه. نو حجر اسود چې د ځمکې نه تقریبا 4 فوټه او 100 انچه اوچت دی چې هغې له راورسېدل. نو به حجر اسود پکې ږدي. نو د یو قوم مشر وی زه به ږدم، د بل قوم مشر وی زه به ږدم، د بل قوم مشر وی زه به ږدم. جګړه جوړه شوه. نو دا خو قبایلي خلک و، زورورو. نو وینې یې راوړلې. د هغې سخت قسم به ده چې په وینه کې به یې لاس ګندک. نو د قومونو مشرانو په پیاله کې په کاسه کې وینې راوړې او هر یو پکې لاس ګنده که. هلکه وی په وینه کې مې ګوتې ګنده کړې، ښه بس ځانم وجنم بلم وجنم، لاس مې د وینو شو. تر څو چې دا مانیخې دا به زه ږدم. قسمونه ټول وخوړل، لوی شر جوړېده. اخره کې فیصله په دې وشوه، بعد درېمګړي پکې میاسته شو. هلکه وی داسې به وکړو چې سار وختي د بیت الله جومات ته څوک راغی، فیصله په هغه ده. بس نورې خبرې رستو دي. دي ورته څوکیداران کېنولو. یو مشر وی زه بړومبې ځم، بل وی زه بړومبې ځم. قدرت ته ګوره دا خدای د دواړو جهانو د مبارک سردار په سر یې ښودی و. حضور پاک د ټولو نه مخکې راننوت. هغې چغې کړې جاء الامین جاء الامین. حضور پاک ته خو بیا امین وی هغه د هغه امانتګر راغی. نبی علیه السلام مبارک څونه عقلمند او هوښیار و. هغه وی داسې وکړې یو غټ څادر راوړی او ټول مشران یې راغونډ کړل. څادر یې راوړه په ځمکې یې خور او حجر اسود یې راواغېست په هغه څادر کې یې په خپله مبارکو لاسو کې ښه. او د مشرانو سردارانو ته وی راشه دا څادر ټول اوچت کې چې د ټولو حصه پکې پیدا شي. نو یو سردار پله ونیو او څادر یې اوچت کړ. نو چې اوچت یې که نه حضور پاک حجر اسود په خپلو مبارکو ګوتو راواغېست او په هغه ګوټ کې کېښود. نبی علیہ السلام فرمائی وی الحجر الاسود یمین الله فی الارض. وی دا حجر اسود په ځمکه کې داسې دی لکه د الله ښی لاس چې وي. دا الله داسې لاسونه نشته لکه زمونږ په شان. دا د برکت په بنیاد وی. دی له چې چا شونډې یوړې داسې د فرض کې لکه چې ما د خدای لاس ښکل کړی دی، او چې دی له چا لاس یوړو داسې د فرض کې لکه چې ما د الله لاس له لاس وړلی دی. دا آدم علیہ السلام ځان سره د جنت نه 10 څیزونه راوړي، یو پکې دا حجر اسود. حضور پاک فرمایي وی دا سپین کاڼی و تک سپین کان اشد بیاض من اللبن. وی دا پیو نه تک سپینو سودته خطایا بنی آدم. وی د بنی آدم دی گناهونو دا تور کړی دی. د بنی آدم دا گناهونه ځان ته داسې راکاږي لکه مقناطیس چې ځان ته ستن یا اوسپنه راکاږي. نو بیا بره چتم پې جوړ شو، په بیت الله چت واچو. نو دا د حضور پاک عمر په دغه وخت کې 15 کاله. ګوره دا غټ غټ کارونه خدای د حضور پاک نه اخلي. د بیت الله تعمیر او حجر اسود په هغه ګوټ کې ښودل دا خدای د نبی علیہ السلام نه دا لوی کار واغشت. حضور پاک مبارک عمر چې 25 کالو ته ورسېد، نو په مکه مکرمه کې یو بیبي د بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها دا ډیره مالداره ښځه وه او تاجره وه. خپل مال به خلکو له ورکوه په تجارت باندې، او چې څه ګټه به یې وکړه نو هغه به یې ورسره نیموله. نو د پیغمبر علیه السلام د امانتګرۍ خو ډېر لوی شهرت و چې دا رښتونی دی او امانتګر دی. نو بیبي خدیجې حضور پاک پسې سوال جواب راولېږه چې که زما مال ته په تجارت باندې چرته یوړو نو زه به نیمه ګټه تاله درکم او نور احسان به م د سره وکم. حضور پاک مبارک د
ابو طالب صاحب سره د خپل تر سره مشوره وکړه. دغه وخت کې د ابو طالب مالی حالت لږ کمزوری شوی او د پیغمبر علیه السلام تربیت خو هغه کو. نو ابو طالب ورته رایه ورکړه چې بالکل که ته تلی شې نو د دې دا تجارتي مال یوسه او ستا به هم ګټه وشي او د هغې به م وشي. نو حضور پاک د هغې بیبي خدیجې مال په یو تجارتي قافله کې شام ته یوړه. د هغې دونه مالو چې د ټول د مکې د خلکو مال یو طرف ته او د بیبي خدیجې مال بل طرف ته، دومره مال یو. نو خدیجې رضی الله عنها یو غلام و میسرې نوم و، هغې ځان سره ملګری کړ چې دې به را سره ملګرتیا وکړي. چې هغه مال یې یوړه نو د پیغمبر علیه السلام بعضې نښې د میسره معلومې کړې او هغې بیا بیبي خدیجې ته بیان کړې. یوه نښه یې ورته ده وښوله، وی د شام یو علاقه د هغې ته مونږ ورسېدلو، وی هلته یو پادري دی بحیرا د هغه نوم دی. ما تیره جمعه د یو بل پادري واقع هم درته ذکر کړی وه، د هغه نوم نستورا او د ده نوم بحیرا دی. دا نستورا او د ده بحیرا هغه حضور پاک د تره سره تللی عمر یې 12 کاله او دا اوس د تجارتي قافلې په سفر دی عمر یې 15 کاله دی. نو هغه راهب د دې خپلې هغه عبادت خانې نه راووته. چې راووت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ کېناست او د حضور پاک نه د یو څو خبرو تپوسونه وکړل، د نوم، د نسب، د قوم. پیغمبر علیه السلام له درست جوابونه ورکړل او بیا هغه دا پیشنګویي ورکړه چې د دې الک نه به خدای پاک د آخرې زمانې پیغمبر جوړوي. زمونږ په کتابونو کې چې د آخرې زمانې د پیغمبر کمې نښې دي ټولې په ده کې موجود دي. او چې دا کم ځای کې ده دمه وکړه په دې پلان کې غر باندې، وی دې غر باندې صرف عیسی علیه السلام ناسته کړې ده او دا هغه ځای دی چې بغیر د پیغمبر نه په دې بل چا اوسه پورې ناسته نه ده کړې. نو زه د دې نه شکی شوم او چې د حالات مې وکتل، بلکې په دې باندې چې بیا نبی علیہ السلام مبارک را روانو نو دې مرګرو ته وی وګوره فرشتو په د پاسه صادر نیولې دی او په نبی علیہ السلام سورې کوي. او دغه هلک میسره بیا خدیجې رضی الله عنها ته هم دا وایي چې ما په خپلو سترګو فرشتې لیدلې دي چې په نبی علیہ السلام په سخته ګرمۍ کې صادر نیولې او سورې پې کو. که ته وایې چې فرشتې یې څنګه ولیدي عوام انسان نو څه خبره نشته. ډېر صحابه کرام دي چې هغې فرشتې لیدلې دي او ډېر خلک دي چې هغې فرشتې حضرت بیبي مریم چې اولاد کېده جبریل علیه السلام وله رانغی او بیبي مریم ولید او امان یې ترې وغوښته، وی یاره که ته یو پرهیزګار انسان یې نو ما ته مه رانږدې کېږه. دارنګې ډېرو صحابه کرامو دا فرشتې لیدلی دي. بیبي خدیجې رضی الله تعالی عنها ته الوې او اتفاق ته ګوره په دغه سفر کې د خدیجې رضی الله تعالی عنها مال دومره ګټه وکړه چې دومره ګټه دې نه مخکې چېته نه وه کړې. نو پیغمبر علیه السلام له هغه خپله نیمه ګټه هم ورکړه او زیاتي شی هم وله ورکړه. او بیا یو ځل بیبي خدیجې ته د میسره غلام وی ته راشه که نه کوټې ته یې وخېجوله، وی هغه دې را روان دی ویې ګوره، وی په ټوله علاقه نور دی په ده باندې سوری دی. نو د مکه کې خواسم د پیغمبر علیه السلام د ایماندارۍ چې دا مونږ ورته عدل و انصاف ته ایمانداري وایو او د صداقت او د امانت چرچې وي. او بیا چې دا حالات دی میسره دی خدیجې ته بیان کړل نو د هغې په زړه کې د حضور پاک سره د نکاح خواهش پیدا شو. نو استازی راولېږه نبي علیه السلام ته چې یاره که ته نکاح کول غواړې نو ما سره واده وکړه. نو حضور پاک د خپل تر سره مشوره وکړه ابو طالب سره. نو ابو طالب وی ډېره ښه خبره ده. نو د خدیجې بیبي او د حضور پاک په منځ کې نکاح شوه. دغه وخت کې د حضور پاک عمر 15 کاله او د بیبي خدیجې عمر 40 کاله او د نکاح خطبه
دا پخپل حضرت ابو طالب چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترو دا مونږ د قدر نوم په دې وجه اخلو چې د حضور پاک ډېر زیات خدمت کړي. نور راجح قول دا دی چې دا ابو طالب کافر مړ دی او جهنم کې به پروتی. ډېر زیات خدمت د نبی علیہ السلام. بعض ځای کې د انسان عقل کار نه کوي، دلته د انسان عقل کار نه کوي. نبی علیہ السلام به دته دومره نصیحت کو، دومره چې په هغې به کله حضور پاک وجړل او به جړل. الله قرآن شریف کې فرمایي انک لا تهدی من احببتا، چې تاسو خوښ دې دا تره دی نو ته جنت ته نشې بوتلی، ته راه راست ته نشې راوستی، به دا زمونږ کار دی، ته صرف لار ورته خایا، باقی کار زمونږ دی. نو نبی علیہ السلام به کله هم جړل او دومره دفاع چې دی ابو طالب کړی ده د حضور پاک مبارک دومره بل چا نه ده کړی. نو حضور پاک فرمایي وی ابو طالب دی په جهنم کې پروت دی، کافر مړ دی او زما د وجې نه به د عذاب لږ کمي، د سپلی به د اور پخپو وي، د اور سپلی، لیکن هغې کې به دومره تو وي چې یغلا منهما دماغه، مازغه به خوټ کېږي. دا وی د جهنم کې د ټولو نه کمزور او کم عذاب دی چې خدای پاک ابو طالب له ورکوي. نو ابو طالب ولا نکاح تړله او مهر یې ولا 1500 شرعي درهم مقرر کړل، وعدو شو. خدای پاک په نبی علیہ السلام مهربانه. بی بی خدیجه چې څومره مال او په ټوله مکه کې مالداره ښځه وه، هغه ټول یې حضور پاک ته وبخه، تر دې حده پورې چې خپل کور یې ورته وبخه. نو نبی علیہ السلام مبارک چې په کوم کور کې دنیا ته تشریف راوړی، هغه اوس هم هغې کې یو مکتبه ده د کتابونو کتبخانه ده پکې، او سړی چې د مروانه بار اوځي یو لوی میدان دی او ټټی دی، خلک ورته د ابوجهل ټټی وایي، دغه دی د ابوجهل کور. نو په هغې چې بنده مخکې لاړ شي شیب عامر ورته وایي، یو لوی سړک دی، روډ دی. نو د هغې په خوا کې د هغه سړک په خوا کې د حضور پاک مبارک خپل کور، خوا کې ورسره د زمزم د اوبو پیپونه لګېدلي دي اوس دې زمانه کې، او ټپکې خرڅېږي، خلک هغه ټپکې د رالي د پلاسټک او د زمزم د هغه اوبو نه یې ډکوي، هغې سره خوا کې د حضور پاک مبارک کور دی. نو حضور پاک څه وخت د خپل کور پرېښود او د بی بی خدیجې کور ته را منتقل شو. د بی بی خدیجې کور دا د مروا د غونډۍ سره خوا کې و. سړی چې د باب المروا نه وځي او مخامخ حجون یا معلا ته ځي، په دې چړی ورخیږي، دقه ځای کې د بی بی خدیجې رضی الله تعالی عنها کور و. اوس هغه کور نشته او نه د هغه ځای تاریخ کې معلوم دی، اندازو سره خلک معلوموي. دا ډیره مبارکه بیبي وه، قسم دی ډیره برکتي وه، ځکه حضور پاک ته ځان په دې بنیاد وقف که چې حضور پاک د خدای پیغمبر جوړېدو والا، د الله رضا خوښه کړه او د خدای پاک د یو پیغمبر نکاح خوښه کړه چې یو پیغمبر لا نه دې وروسته به ترې جوړېږي. نو برکتي وه ډېره زیاته. د حضور پاک چې څومره بچي و دا ټول د بیبي خدیجې نه پیدا و، سوا د یو بچی نه چې د هغه نوم ابراهیم و، په مدینه منوره کې یو بله بیبي و ماریه قبطیه، هغه د هغې نه پیدا و، باقي ټول د بیبي خدیجې نه. حضور پاک وله یو ځل زیری ورک، وی خدیجې تاله به خدای په جنت کې یو محل درکوي چې هغه به د یوې ملغلرې نه جوړي، هغې کې به ټانکني نه به پکې پیوندي او نه به پکې دغه دا دوه دیوالونه چې یو ځای شوي داسې به مني، یو ملغلره به ډډه به او په هغه یو ملغلره کې به دا محل جوړي، نه به پکې شوري، نه به شغربي، نه به پکې فضولیاتي. او یو ځل نه څو کرته حضور پاک هغې ته دا ویلي دي چې خدیجې دا د مخامخ ما ته جبریل علیه السلام ولاړ دی او پتا باندې سلام وی. او د هغې د وفات نه پس نبی علیہ السلام با ساروی لال که گڑا چیلے او دا غی غوخی بے تقسیم کړي او هغه چاله به هغه غوخی لګلې چې د کوم خزو سره د بیبي خدیجې دوستانه تعلقاتو، د خزو سره تعلقی کنه، هغې له به هغه غوخی لګلې. بیبي عایشه فرمایي مالو په غسر اله چې د الله رسوله ته
ته د دې خدیجې دومره ذکر کې او صفتونه کې نو په مخ د ځمکه د دې بوډۍ نه بغیر بله ښځه جوړ چرته نه وه، بل نه خو په بن غصه ورځي. نو حضور پاک به وفرمایل چې انها کانت و کانت، ای عایشې هم دقه یوه ښځه وه هم دقه ښځه وه. نو د حضور پاک ډېر خدمت وکړو. نو 25 کالو کې د حضور پاک دې سره واده شو. بله یو واقعه د پیغمبرۍ نه پس د حضور پاک پیښه شوې ده چې هغه د بیت الله تعمیر دی. بیت الله زوړ شوی، سیلابونو والی و دیوالونه چودي او چت هم د بره نه پروت و دننه، چا وله ګوتې نه شوې وروړې د بیت الله دیوال له، او یو خامار و پکې په دې دننه بیت الله کې. نو خامار به کله کله سر روچت که او په دیوال د پاسه به سر کېښود، او یې دونه غټ خامار و چې سر یې لکه د کټي عمره او د میخې د بچي عمره سر و. نو خلک به ترې یرېدل، کله به یې خوله وازه کړه نو نور به هم ترې خلک ویرېدل. نو یو پکې دا خامار پروت و، د دې وجې څوک ورنږدې کېدی نه شو. او دویم دا دی چې خلک یرېدل چې موږ د بیت الله دا دروازه دا دیوال به څنګه ماتو. اوس هم که ستاسو خیالي نو بعضې خلک یریږي په دې جومات کې د دې توتکرو دا جالي وي. زه یو ځل یو جومات ته لاړم چې مې وکتل د دنیا توتکري جالي دی په جومات کې، او لاندې نه یې ورته څادرونه تړلي چې دا ګندګي جومات کې نه پرېوځي، او چنګ چونګ به یې کو. مې دا ولې؟ وی دا جي دا توتکري دي په دې جومات کې، دا څادرې مغې ته تړلي دي. نو مې ولې دا د جومات نه جالي لر کوې؟ ولې نه؟ یاره جي وی دا خو زبرګان مارغان دي که نه، مې دې روجې د میاشت کې نیسي چې دا زبرګان دي، او کم دغه کې غار کې چیلې ستري چې دا زبرګان دي. مرغۍ ته ګوره او زبرګۍ ته ګوره، هره مرغۍ د خدای نوم اخلي، د خدای یاد ساتي. نو جومات هم ککړ کړی دی، چنګ چونګ دي. تاسو به موس کوئ که د دې چنګ چونګ ته به هم غوږې ښودي. او غل دي په جومات کې غل بین نه کوي. جومات به پام یې چېرته کور کې مو ته داسې څیزونه اویزان کړي چې جومات کې ورته اویزان دی. یاره جي وي مونږ خو یریږو دې له ګوتې نه شو وروړی. مې ماله ډاګه راوړی چې دې راوغورځوم، دې کې څه یاره راغله. دا شیطان انسان ته وسوسې اچوي. خپل کور کې څوک د توتکرو جالې نه پرېږدي، او نه په خپله حجره کې څوک د توتکرو جالې پرېږدي. داسې ده که نه؟ او په جومات کې د توتکرو جالې دي. وی دا زبرګان دي، وی دا ځکه زبرګان دي چې دی دا هغه بابیل دي چې د ابرهه په لښکر باندې حمله کړې وه. رونه هغه دا شی نو، د دې په شکل مارغانو علما لیکي، خدا نو. او که دا مو نو بس الله د یو مارغه نه یو کار اخلي، یو کار یې ته خدای واغېسته، نو د هغې وروستو نسل بس برګان شو، ګوتې به وله نه وروړی. او جومات کې به غلم کوي، او جومات کې به سخابین هم کوي. دا یاد ساتئ، جومات به صفا ساتئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی دا خپل جوماتونه خو څه کوي؟ وی که چا په خپل کور کې ځان له یو رکوټي جومات کې جوړ کړي چبوتره او پکې مونځ کوي، د بعضو کورونو کې داسې یو چبوتره غوندې وي یا دا تخته پوش وي، یا به هم پاک او صفا ساتئ او خوشبویه ساتئ، ځکه الله ته پکې سړی مخ کوي او الله عبادت پکې کېږي. نو دغه رنګې جومات کې دا جالې مالې پرېښودل دا لویه ګناه ده. جومات به مکمل صفا ساتئ. نو دا بعضې سړي لاس نه ورځوي سره پیښ نه شي، هېڅ نه پیښېږي. د شریعت مطابق کار کوه، لکه شکونه او وسوسې مه اچوه، دا شیطان وسوسې اچوي. نو خلقو بیت الله دیوال له ګوتې نه شوې وروړې. یاره دا دیوال کروانو نو هسې نه څه نقصان راته پیښ نه شي. نو بعضې خلک و هغې راغونډ شو، هغې وی دا د خدای کور روان شوی دی، دا مونږ روانو. نو مونږ خو یې د بېعزتۍ په خیال نه روانو، مونږ خو یې په دې خیال روانو چې واپس یې جوړو. نو په ټولو قومونو باندې څه حصه مقرر کړه. یو دیوال به دا قوم وی، بل دیوال به دا بل قوم وی، د بل دیوال خرچه به دا بل قوم برداشت کوي، د بل دیوال خرچه به دا بل قوم برداشت کوي. او اتفاقا په جده کې یو بحري جزو هغه غرق شوی و. نو دی لاړل د مکې قریش د هغې هغه تختې یې راوړلې او د هغې هغه سیخونه او زنځیرونه یې راوړل. ویده دا به وله په چت باندې ولګو. او بیا دا فیصله وکړه وی صرف حلال مال به پې لګو، حرام مال به پکې نه لګو.